یا ګران وطن افغانستان زموږ روح زموږ ځان افتخار دی وطن زموږ نگار دی وطن. کندهار ښاروالۍ د ښار په 15مه ناحیه کې د زابر غاړې سړک د کریزه کولو چارې راپیل کړې. دی وطن اوس ګلزار دی وطن زار بهار دی. دغه سړک چې تقریبا 2.5 کیلومتره اوږدوالی او 2 متره پلنوالی لري 3 میاشتې مخکې یې د رغولو چارې راپیل شوې چې اوس فعلا یې دا دي د کریزه کولو چارې مخته روانې دي او پاته کارونه به یې د 4 یا 5 ورځو په موده کې بشپړ شي. موږ په راتګ سره تقریبا اوس کال پوره کېږي 1 میاشت کم انشاءالله. نو په دې وخت کې موږ د مخکني کال پیروژې چې وې هغه تقریبا نیمۍ تر نیمۍ زیاتې پیروژې پاتې وې. هغه موږ تمویلولې برابرولې سمولې تقریبا هغه اوس پر خلاصېدو باندې اوس هم لږ لا هم دغه پروژ کال پیروژو څخه راپاتې دي لکه دا د شکاپو دروازې د جارب دی سړک چې دی او یا نور داسې ځایونه چې وه او دا کارته وه هغه په کښې کې راغله د جماسوس کوڅه وه تقریبا 2 کیلومتره هغه وه. نو نور داسې ډېر شیان وه چې هغه د وخت صفاتو مکروزې هم پاتې وې حتی د پرزجاتو مکروزې هم پاتې وې. په شش کال کې موږ الحمدلله ډېر ځایونه په نظر کې درلوده چې هغه مو اوس تقریبا پای ته رسېږي یا پای ته رسېدلي دي. د هغو څخه چې ورته ګورې یو د احمدشاهي جادې چې پر فرقه باندې وځي پر ډنډ باندې راځي هغه پروژه تقریبا اوس په پای ټکي دي د پای وخت دی چې نور د تخریب کېږي کورونه به ایسته کېږي. او د کندهار ښاروالۍ د 1403 مالي کال د انکشافي بودیجې څخه الحمدلله دا د نن د ښار او د ډنډ ولسوالۍ ترمنځ دغه وسلېدونکی سړک یا وسلېدونکې نقطه چې ده چې په تېر وخت کې د خلک ډېر ځینې په اذیت وه ډېر ځینې په تکلیف وه د نن الحمدلله د کندهار ښاروالۍ د انکشافي بودیجې څخه دغه سړک جوړېږي. د یاد سړک تر کریزه کولو وروسته به د همدې سړک په څنګ کې د 2.5 کیلومتره په اوږدوالي سره یو استنادي دیوال هم په اساسي ډول ورغول سي. دغه پروژه چې موږ شروع کړې ده دغه سړک د میانجوی سړک دی یا د زابر د غاړې سړک یې هم بولي. طول یا اوږدوالی یې 2.5 کیلومتره دی او عرض یې 2 متره دی او د دې تر څنګ چې دغه سړک موږ په اساسي ډول سره اسفالټ یا ډمبر جوړوو تر څنګ یې 2.5 کیلومتره د زابر د غاړې دغه استنادي دیوال یا په اصطلاح حفاظتي دیوال موږ سره جوړیږي. خلکو څخه یا د ولس څخه زموږ دا غوښتنه ده چې دغه سړک په حفاظت او ساتنه کې خپل رول ادا کړي. د دې سړک د وپاشي کولو څخه ډډه وکړي. د تیلو تیولو د ډیزلو تیولو د مبلینو تیولو څخه باید ډډه وکړي ځکه چې دغه شان چې د سړک عمر کموي او د سړک د تخریب سبب ګرځي. نو په هیڅ صورت کې چې دغه دکانداران او دلته کم خلک چې اوسېږي د سړک وپاشي نه کوي. د وپاشي پر ځای تر ټولو ښه لاره دا ده چې ښه په صحیح طریقه سره جارو کړل شي په وخت په وخت باندې. په دغه رغنیزه پروژه کې تقریبا هر ورځ 188 کسانو ته په فني او غیر فني ډول د کار کولو زمینه برابره شوې وه. دغه مهم سړک چې د کندهار ولایت ډنډ ولسوالۍ د کندهار ښار سره وصل کوي د دې لارې تونکو کسانو یې پر رغولو زیاته خوښي وښودل او د کندهار ښاروالۍ د دې مهم ګام څخه یې ځانګړې مننه وکړل. ډېر زیات په زیاته پیمانه باندې موږ خوشحاله یو سره حتی یوازې نه ټول ولس خوشحاله دي په دې باندې موږ د کندهار ښار د ښاروالۍ صاحب سره ډېر خوشحاله یو. نو اوس ماشاءالله ډېر خوشحاله یو چې دغه دوړې د کورو ته راوړشي وې ګرد مریضان وه څوک زکام وه څوک څنګه وه داسې دوړې نه دي خو تا بهتره لیدلې وې مخکې به څوم راغلې وې. نو اوس ماشاءالله ډېر خوشحاله عجیبه ښایسته ښکلې هوا لري خوږه غېږ په ستا غېږه یې ښکلا لري عجیبه ښایسته ښکلې هوا لري د سیحان د زړه مال یار مال یار دی وطن زموږ روح زموږ ځان افتخار دی وطن زموږ نگار دی وطن.